بسم الله الرحمن الرحیم د طالبانو موقف واضح دی، ډېر علاقه لري چې برلاسي اوسي د سولې په پروسه کې د امریکانو دریز نوې سیاسي فرمولا چې هیڅ تعریف کړی نه ده، ولې د افغان حکومت دریز په ډېر احتیاط سره مطرح کیږي. کسان په ځینو خصوصي ناستو کې په صراحت سره او په ځینو علني ناستو کې په ضمني توګه دا اشاره د ولسمشر غني د هغه د مرستیالانو او یا هم د حکومت د نورو لوړپوړو چارواکو لخوا سوي دي چې په هیڅ صورت چمتو نه دي داسې یو تعامل ته چې په هغه کې د موجوده حکومت قرباني سي یا د دغه حکومت دوام د تر سوال لاندې ولاړ سي. دا دوی د اساسي قانون حکم ګڼي او هغه څه چې د ټاکنو لاسره وړي دي. ولسمشر غني دوحه کې د یوالته د امریکایي چارواکو د افغانستان اسلامي جمهوریت د پلاوي او همدارنګه د قطري چارواکو سره د کاته پیل کړي دي او دا لړۍ دوام لري. یوالته به کسام دلته د هغې څخه یوازې همدومره ویل کېږي چې د سولې د پروسې او د هغه د پرمختګ او د راتلونکو مسایلو په باب خبرې شوي دي، ولې هغه تحلیل چې دلته په کابل کې موجود دی هغه دا دی چې وروستۍ خبرې به هلته د امریکا نو د خغری غنی ترمنځ شوی وروستي خبري او وروستي تصاميم به واضح شوي. خدا غزيدي تر اوسه رسمه نه دي ویل شوی. کله ټول مسائل واخلو او په یو جمله او په یو پختنه کې مطرح کړو، هغه دا دی چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت دولت او د موجوده حکومت د خغری غنی او د هغه د ټیم واضح دریز او واضح قیمت چې د سولې د پاره ټاکلې څه دی. هر هغه نوې سیاسي فارمولا چې اوسنۍ حکومت او د اقتدار دوام پکې نفکیږي، آیا افغان حکومت او ولسمشر غنی د هغې نوې سیاسي فارمولې د منلو لپاره چمتو دي او کنه؟ خلاصه ده چې د امریکا یا د طالبانو یا د بل هر ادرس هر ډول غوښتنو پر وړاندې د افغانستان د حکومت واضح دریز میکانیزم او د سولې بیه او قیمت څه دي. سلام وخت بخیر، تاسو بسونه خبرونه زمير وایس انګزار ته وړاندې کوم. درې محترم میلمانه را سره په خبرونه ګډون لري د لندن څخه د سکایپ لارې د درېمې کرښې د ملي فکر د حرکت د رهبرۍ غړی ښاغلی خلیل احمد نادم د سکایپ لار را سره مل دی او دلته په استودیو کې د ولسمشرۍ ویان د ښاغلی دواخان مینهپال او همدارنګه سیاسي شنونکی ښاغلی محب الله ظهیر میلمانه دي. په خیر راغلی. خیر راغلاست مینهپال صاحب. موږ قطر ته کوم نوی پیغام درلود؟ هلته امریکایي چارواکو سره چې ولسمشر غني یا کتلي یا ګوري، نوی مسیج یا وروستۍ خبر از موږ څه ده؟ د افغانستان د اسلامي جمهوریت یا د حکومت خبره څه ده د سولې په باب؟ په ډېره زیاته مننه. سلامونه تاسو ته ظهیر صاحب ته، همدارنګه له لندن څخه زموږ ډېر ګران دوست او د افغانستان ټولو خلکو ته. نن دوهمه ورځ ده د ولسمشر د سفر چې تر هغه مخکې کویت ته ولاړی او کویت کې د کویت د امیر د مړینې له امله هغوی سره د خواخوږي په خاطر باندې بیا قطر ته راغلی. په قطر کې د صدراعظم سره د افغانستان د مذاکراتي ټیم له غړو سره، همدارنګه به تر دې وروسته د قطر له امیر سره د امریکا د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو د وزارت له ځانګړي استازي ډاکټر صاحب خلیل زاد سره له دوی سره به لیدنې او ملاقاتونه ولري. هدف دا دی چې موږ له قطر سره اړیکې لرو او دا اړیکې باید لا غښتلې شي او پراخ شي. همدارنګه د سولې په برخه کې د قطر د هیواد رول او ځای چې دی لومړی هیواد دی چې د دې پړاو د پیل کوربتوب کوي. د افغانستان د حکومت غوښتنې ډېرې واضح دي، خو په دغو غوښتنو کې پر اکثرو باندې د قطر هیواد هم جمنور نړۍ له موږ سره په یوه صف کې ولاړه. هغه دا ده چې د افغانستان د تیرو نونسو کلونو نه لاسته راوړنې باید خوندي شي. د افغانستان خلک د جمهوریت غوښتونکي دي او د دغه نظام دوام غواړي. اوربند د افغانستان د خلکو او د افغانستان د حکومت او په ټوله کې تاسو ولیدل چې د پیل په مراسمو کې د ټولې نړۍ یا د اکثریتو هیوادونو غوښتنه وه. دا غوښتنه ده چې د افغانستان حکومت پر همدغو غوښتنو باندې ولاړ دی، ځکه د افغانستان خلک یې غواړي او نړۍ هم همدې طرف. پیغام مسیج شته چې موږ دوه حق امریکایانو ته ویلي د سولې د قیمت په باب یا د نوې سیاسي تحول کې د افغانستان د حکومت د ځایګي په باب؟ او د سولې قیامت شیدې دا د افغانستان ولسیتي د سولې لپاره تشویل د 15000 بنیانو د خوشی کولو پریکړه دا یو قیامت شید. افغانستان خلکو ورکه شپه وکي ډیر هغه کسانو شپه ډیر لوی تراګریزو پیښو کې لاس ترلودي،
قاچاقبر په دې کې او د افغانستان د خلکو او د افغانستان د حکومتي او مجدي بنسټونو ډېر ښکاره قاتلانو دا همدا په خپله باندې یو قیامت دی یا نورو هغو قدمونو ته په راتلونکي کې چې امریکایان یوه اصطلاح لري او کارول یې ده په دې شپو ورځو کې خلیزه ډېره کاروله نوې سیاسي فارموله افغانان باید په نوې سیاسي فارموله باندې توافق وکړي موږ د نوې سیاسي فارمولې سره توافق لرو د حکومت په حیث د امریکا مسؤلیت دا نه دی چې موږ ته نوې سیاسي فارمولې جوړې کړي ځکه د افغانستان نظام د یو قانون په رڼا کې دی او اساسي قانون په رڼا کې چې هغې ټولې کرښې معلومې کړې دی د په وړاندې باندې ځي هر هغه څه چې په راتلونکي کېږي هغه به د افغانستان ملت پر هغه باندې افغان ملت به پر هغه باندې پرېکړه کوي ولې پر دوو لومړیو فصلونو داسې اساسي قانون هیڅ ډول بحث نه کېږي چې هغه د نظام بڼه ده او د اتباعو حقوق دي پر دې باندې هیڅ ډول بحث نه کېږي دغه دوو فصلونو څخه تولیدیږي د دغه حکومت دوام د بحث وړ دی پخوا تاسو رات کړی وو اوس د بحث وړ دی د نوې سیاسي فارمولې په چوکاټ کې په صورت باندې نه ځکه د افغانستان خلک همدغه نظام یې خوټ کړی دی دلته درې ګونې قواوې دي یو د بل په تفکیک سره د قواوو مثلا پارلمان دې ته آماده دی شي لغوه شي مثلا تاسو دې ته آماده شي د ټلویزیون دروازه وتړي قلف ورواچوي دغه مطبوعات چې په دا تېرو نونسو کلونو کې رامنځته سو تش قرباني ورکېسته چې پر دفتر باندې برید وسو همدغو تراګرو قرباني به ورکړه یا دې ته آماده شي تر دې قرباني تېر شي دا چې د افغانستان خلکو په مختلفو بنسټونو کې خپل د فامیل غړي له لاسه ورکړي دي هغه د دې نظام لپاره ورکړي دي که تاسو قرباني ورکړي ده خو دغه یو لوی ارزښت لپاره چې د بیان ازادي ده دغه د لورې چې د افغانستان د حکومت یو جدي دریځ کېدلی سي ځکه ما ډېر قاطع ډېر جدیت لیدلی کله چې ولسمشر دغه مباحث مطرح کوي دا د یو واضح اختلاف نظر او یا حتی تقابل څخه حکایت نه کوي کوم چې تاسو د امریکا د اوسنیو تصامیم سره واقع سوي یاست نه په صورت نه ګوره لومړی خو موږ او طالبان خبرې اوري نوې سیاسي فارمولا نوی توافق نوی څه دا به دا د ډاکټر صاحب خلیل زاد خپل نظر دی زه باوري نه یم په صورت باندې امریکا ته چې د امریکا په پارلمان کې د امریکا د سنا په استماعي غونډه کې له ده څخه د امریکا د سناتورانو پوښتنې واورېدلې او خپلې اندېښنې دې واورېدلې چې هغه د ښځو حقوق دي د دغو بنسټونو دي هغه څه دي هغه څه ده د امریکا د ملت استازیتوب کوي بینان دا کېدای شي د ده شخصي نظر ولې هو د ده شخصي نظر یو اړخ ولې د افغانستان د خلکو غوښتنه او د افغانستان د حکومت تصامیم د بل اړخ دی بله شکه موږ دوه اړخو یو د افغانستان اسلامي جمهوریت دی او د طالبانو تحریک دی چې له د ارزښتونو په لحاظ باندې د نظر له لحاظه به ډېر اختلافات لرو دا مذاکرات هم د دې لپاره پیل شوي دي چې موږ امریکا چې فوق العاده لیواله د دې لپاره چې ډېر ژر یو ګام مخکې واخلو خلیزه د اوس په دوحه کې د ګڼ امریکایي چارواکي هغه د دوحه کې دي او فشار هم دا دی چې دا شی زر نتیجه ورکړي تا باندې غوی اهداف معلوم دي په دغسې یو حالت کې دا اوس عملا پر طرزالعمل توافق له بنبست سره مخ دی کله چې خلیلزاد دوه ته دا ځل راځي تازه چې راځي نو هلته اوله خبره یې دی چې موږ موافق یو دی سره چې د دوهې هغه تړون چې د موږ او طالبان ترمنځ شي هغه باید اساس او چوکاټ واوسي د راتلونکو مذاکرات دپاره او په هغې کې واضح ویلي په آخرو کې چې نوی اسلامي حکومت او د هغه ملاتړ دا بنبست نه ماتېدونکی برېښي ما درته وویل چې داسې نه دي چې زموږ لپاره به ډاکټر صاحب خلیلزاد نسخه وړاندې کوي یا امریکا ای به امریکا خو په مجموع کې موږ په خپل باندې خپل فکر لرو خبره لار لرو نظام خپل د خپل ټول چوکاټو د خپل ټول بنسټونو سره د مذاکراتو میسته تللې ده زموږ مذاکراتي ټیم د افغانستان د اسلامي جمهوریت څخه استازي توپ کوي هغه څه چې د امریکا او د طالبانو ترمنځ د توافق په توګه باندې وړاندې شوی خو نه موږ ترلانی امضا کړی ده او نو موږ په کې حضور دلوري څنګه احساس ګرځولای شي
تر دې وروسته ډېر بحثونه راځي. موږ نامطلوب یا هغه څه مو چې نه مو غوښتل هغه څه مو متاسفانه د فشار لاندې وکړل. مثلا د انس سقانی د خوشکېدو په وخت کې ښاغلی غني فوق العاده متاثره او برېښېده او ویلې چې ډېر راضي نه دی ولې دا د سولې لپاره د یو قربانۍ په توګه ورکي د 15 بندیانو بحث دغه رنګه ځین نور بحثونه د هغه څه ویل چې موږ ومنل. اوس تصور هم همدا دی چې کېدی شي نقشه بیا موږ ته امریکایان راکړي. سرنګزی صاحب موږ هر دریچ نیولی دی دا مو تاکتیکي دریز دی او خپل هدف لرو تر څو پورې چې خپل هدف خپلې غوښتنې امریکا او طالب له موږ سره نه وي منې په صورت موږ بلګام ته نه یو اماده شي بلګام واخو. ولې او ځینې ګامونه دي چې هغه هېڅکله نه اخیستل کېږي هغه د نظام په اړه دی. د افغانستان د ښاغلي غني یا د افغانستان د اوسني حکومت دوام یو ستراتیژیک دریز دی یا تاکتیکي؟ نه دا یو ستراتیژیک دریز دی. دا په صورت باندې نه بدلېږي. څوک اماده دی دې ته چې موقت حکومت ته سرپرست حکومت ته څوک اماده دی؟ د افغانستان خلک اماده دي دې ته؟ افغانستان هغه خو به خپله به دای شي ځان بیا اماده کړی ولې ته چې دی د دې په راس کې راشي ولې د افغانستان خلک دې ته نه دي اماده ته چې دا نن مایک واخلي د افغانستان پر ولس باندې وګرځېږي. دا غوښتنه یو فردي غوښتنه نه ده ځکه له بده مرغه زموږ سیاسي نه دشي دغه کوي دشي وانه مت کوي خلکو ته دشي ښکار کوي لکه دا شي یو ډیر فردي غوښتنه د دې نظام تداوم دا یو فردي غوښتنه نه ده ځکه د نظام په تداوم کې ولسمشر خپل دوره پر کوي بیا ورسره به بل څوک راځي. دا غصه دي چې د افغانستان خلک غواړي. سلامت ظاهر صاحب فوق العاده او چاته فاصله بریخي د اغه د ریزونو ترمنځ چې عملنې په دغه نویه مدقه کې ملا د افغانستان حکومت لکه مینافال صاحب چول لري او طالب او حتی ځین افغان سیاسيونه چې لري وای بشپړ او ذهنن چمتو دي چې روان دي او دوه ګامه پاتې دي یو جوړ سیاسي بدلون د پاره چې پغه کې د اقتدار راس چې دغه حکومت د قطن قرباني کیږي. ولې د حکومت دری زاده چې دا یو ستراتیژیک دری زده د حکومت د تغییر بحث د میز پر سر د مذاکرات مواد نشي کېدلې دغه فاصله د لنډیدو احتمال لري امکان لري ځکه امریکایان هم ډیر لیواله دیته دي خصوصا د خلیزاد د ماموریت محوریت ډیر متمرکز پر دی کله کله طالب ته تمایل زیات شي او کله کله دغه دریز تایید کړي. په دغه سی حالت کې د دغه وګدي فاصله د لنډیدو او دغه بمبست د ماتیدو احتمال شته. بسم الله الرحمن الرحیم. سانګزای صاحب تاسو ته سلام. مینپال صاحب ته نادم صاحب ته درنو لیدونکو ته دغه د سولې خبرې چې شروع شوې د خلیلزاد او طالبانو ترمنځ او هغه موقف چې موږ په ځانګړي توګه د خلیلزاد د خوانه ګورو موږ نه پیږي چې آیا دا که څه هم دا د امریکا د دولت رسمي دریزم نشو منلی د څرګندونې یو خدا دی چې یو اړخیز دی د طالب په ګټه روان دي. دوم په ظاهره د هغه شل کلنې مرستې چې امریکا متحده ایالاتو د افغانستان سره کړي د افغانانو سره کړي او په هغې باندې موږ سترګې نشو پټولی هغه موقف ته هم د تاوان رسولی دی. اوس راغلو دې ته چې دغه بمبست یا په اصطلاح دغه ګنډه چې اوس موجوده ده دا څنګه ماته شي د نظام په هکله د جمهوریت په هکله دغه ارزښتونه چې موږ یادوو مینپال صاحب ډیره ښه تشریح ورکړه. که چیرته دولت بیا هم دا زموږ مذاکراتي ټیم دې ته حاضر شي چې په دې بعضې مسایلو باندې بحث وکړي خصوصا د نظام په هکله یا د سرپرست حکومت یا د موقت حکومت ګر چې یو برداشت لرو زهید صاحب یو برداشت لرو د کوم موقع چې د افغانستان حکومت لري او هغه برداشت موږ د ټول پروسې څخه د طالبان د دریز په شمول لرو یعنی لکه څنګه چې قطعاً افغان حکومت حاضر نه دی په دې برخه کې بحث وکړي د اقدار دوام نه دوام ځکه دوی وایي چې ټاکنې موږ ګټلې دي او دغسې مخته ځو او نه هم امریکایان مکلف دي پر دې او نه هم دا حق لري چې دلته نقشه موږ ته وکاږي. دغسې طالبان هم اصلا چمتو نه دي د دپاره چې پرته له یو سیاسي تحول د راشي دلته سیستم ته او سیاسي پروسې ته هغوی د یو ډېر ژور سیاسي تحول چې په هغې کې به هم برلاسیتوب د طالب سره وي او طالب به کل وي نور به جز وي د دغسې یو تصور سره راځي دې پروسې ته خوشبینه دي. دا ډېر زیات همدا موضوع ته زه راتلمه. هدف دا دی که چېرته موږ بیا هم دغه مسایل بالاخره زموږ ټیم هم مجبوریږي داسې مسایلو باندې بحث ته راځو او یو څه انعطاف دلته موجود وي دلته طالب باید خپل بدیل وړاندې کړي. مثلا د جمهوري سیستم په ځای باندې موږ یو چې موږ یو اسلامي نظام غواړو بالکل زه درسره منم اسلامي وایه امارت وایه هر څه چې وایه
اما ته باید دا تثبیت کړي د افغانستان خلکو ته د ولستر نړیوالو ته چې د جمهوریت خو بدیل دغه نظام دی چې زه تاسو ته معرفي کوم. دا خو نشي کېدی چې ته ښه نظام راواخلي یا منل شوی په نړۍ کې منل شوی 300 کاله تاریخ لري دا ولسواکي، ته په یوه شپه کې کینې هغه خپل ذهن کې دی چې یو څه یې هغه راوړاندې کړي چې دا نظام دا بدیل باید دا وړاندې کړي او دا نشي کولی. دلته موږ ګورو چې د طالب منطق، د طالب د خبرو معقولیت دلته ضعیف دی، ګډ دی، دا نشي کولی چې دغه اما وخت چې د سیاسي مرحلې ته تګام دی د جنگي حالت نه وځي نو باید سیاسي منطق ته کینې د قناعت ته کینې د معقولیت نه راخوا قصه ټولې او معاملې ته پتامه ده او دا معامله کیدون کده کنه دا معامله مشکله ښکاري، مشکله پامدې ښکاري. دلته ګورئ دا د نظام او د حکومت خبره دلته واضح ده په افغانستان کې که دا خبرې مذاکرات موږ څومره پیچلي کوو یا طالبان یا چې ووایو چې 40 کاله جنگ دی او پیچلي که پیچلي کوي پیچلي کېږي او که نه یې پیچلي کوي دلته وضعیت روښانه دی. دلته حکومت دی، دولت دی، یو جمهوري سیستم دی، نظام دی، سیاسي احزاب دي، ګوندونه دي، ټولنې دي، دغه ټول په یو ډول نه یو ډول په دې نظام کې شامل دي. هغه کوم ظرفیت او امکانات چې په دې حکومت کې شته، په دې نظام کې شته، لکه دا نور چې استفاده کوي، دا تنظیمونه، دا ټول دغه امکانات طالب ته هم موجود دي. هغه یو متل دی، وایي تور توتان ته نه قربان، راځه وروره دغلته، او که ته حاکمیت غواړې، مشري غواړې، پاچاهي غواړې، دا نو څوک تاته په مذاکراتو کې هم نشي درکولی، تحفه کې هم نشي درکولی. دلته به راضي، دلته به زحمت وباسي، دلته به ریاضت وباسي، دلته به خلکو ته خپله کړنلاره مخکې کوي، سیاسي، اقتصادي. امریکایانو خو امریکایان داسې دي چې طالب سره بېله رازداري لري، د پاکستان سره بېله رازداري لري، پاکستان د طالب سره بېله انډیوالي رازداري لري، افغان دولت په مقابل کې بل مخ کار کوي، بل دغه پټې معاملې دي د دوی خپل منځ کې. خلیلزاد یا په مجبور کې دوی امریکا وویو یا خلیلزاد په دې کې دخیل دی، دوی هغه کوم څه چې غوښتل هغه همدا و چې بالاخره دوی لاسته راوړل. طالب یې خپل مرګړی که طالب اوس د ده سره همکار دی، طالب دی طالب سره داسې تعهدات لري چې د هغه د تعهداتو د عملي کېدو حتمي سینه یې ډبولې ورته، او څه ښکاره او څه پټ تعهدات دي. پټ خو لا پرېږدي چې څومره به خطرناک یا عجیب غریب وي، دا ښکاره کې هم داسې مسایل شته چې امریکا ورته سینه ډبولې، تړون یې کړی، لاسلیک یې کړی چې هغه اصلا تطابق نه لري د هغه لیدلوري او هغه دری سره چې افغان حکومت نیولی دی. هغوی بار بار ټینګار کوي، طالب هم وایي او خلیلزاد هم وایي چې دوهې تړون، دوهې تړون، ولې دوهې تړون کې مواد داسې دي چې هغه واضح تقابل کې دي د افغانستان د حکومت د دریز سره. هلته د نوي اسلامي حکومت بحث شوی دی، هلته طالبان ته د دولت پرستیج ځینو مادو کې ورکول سوی، چاته به پاسپورټ نه ورکوي، دا به نه کوي. امریکایان به کومه لاره انتخابوي؟ خلیلزاد باندې چې زموږ نیوکې دي، د ولس نیوکې دي، او په دې وروستیو کې ډېره خپل اعتبار د افغانانو په وړاندې بایللی دی، او د دې لپاره یو دقیق او معقول استدلال هم نشي لرلی. دا مخکې د دې نه چې دغه روسي سفر هم وکړي، دغسې غیر مسؤولانه څرګندونې وکړي چې په حقیقت کې طالب ته یو امتیاز ورکاوه، او طالب دې ته هڅاوه چې تاسې کولی شئ په دې خپلو، او طالب هم د همدغه مذاکراتو یا همدې څرګندونو په بنیاد ځان لږ قوي احساس کوي چې زه ملاتړی لرم، یعنی امریکا زما تر شا ولاړه ده، او امریکا کاملا خپلو ګټو ده دلته وفاداري ښودلې ده. هېڅ زموږ د افغانستان د خلکو د دې دولت سره چې دوی څومره مرستې کړې ولاړ دی، د یو پارټنر په لحاظ امنیتي ستراتیژیک تړونونه لرو، دا یې کاملا د پامه غورځولي دي. اما افغانستان دولت امریکایان به که تاسې خلیلزاد هم بولئ، ولې په عموم کې امریکایان به د سولې په پروسه کې تر آخري پړاو پورې د دوهې د تړون عملي کېدو ته ژمن پاتې سي که نه؟ ځکه هلته داسې شته، ما ویلې چې تقابل کوي در سره، امریکایان به جدیت نه کار واخلي، یعنې حتمي به وي د هغوی دپاره چې حتما د دوهې تړون عملي کړي، یا د وخت په تېرېدو سره هر څه تغییر کولی شي؟ دوی باید دغه شی پام کې نیولی وای چې دغه افغان دولت چې څومره انعطاف تر ځانه وښي، دا هم یو حد لري، یو مرز لري، که بندیان خوش کړم
د دې لپاره چې حد اقل د دنیا او د ولس د ملامتۍ نه ځان وباسي او دوی ته د انتقاد ګوته ونه نیول شي دا ریسکونه یې ومنله. اما دا هر څه یو حد لري. خلیلزاد داسې غیر مسؤولانه څرګندونې باید ونه کړي، مخکې د مخکې نه داسې دیکتې خبرې ونه کړي، ځکه دی باید پوه شي. یا خو دا دی چې د دوی هدف هم همدا دی چې دا مذاکرات ناکامه شي. دوی مخکې مې یوه خبره کړې وه چې د دې مذاکراتو د کامیابېدو تضمین نشته. اما دا خبرې چې دی اوس کوي دا د دې لپاره لازم نه دي که پریدی یا پریدی دي چې افغانان او طالبان خپل منځ کې سره ډیره مننه. سلامت اوسې. ډیره مننه. مینه پال صاحب اشاره وکړه چې د افغانستان د حکومت د دوام بحث اصلا هغه سند دي چې باید دوه مذاکرات په سر پرې معامله وشي. په هیڅ صورت د افغانستان حکومت حاضر نه دی چې د اساسي قانون لومړی او دویم فصل د مذاکرې د موادو په حیث هلته پرې تعاملات وشي او دا تغییر ومومي، او یا هم هغه څه وشي چې په هغې معامله وشي. د افغانستان د حکومت دوام هم هغه څه دی چې اوسنی حکومت ورته ژمن دی او په هیڅ صورت حاضر نه دی چې په دې معامله وکړي پرته له هغه نور لارې پرانیسي طالبانو پر وړاندې باندې. او دا امریکایان او خلیلزاد نه دي چې افغانستان حکومت افغانان ته باید مکلفیتونه ترسیم کړي. ظهیر صاحب هم ویلي چې امریکایان په دغه برخه کې خصوصا خلیلزاد او ماموریت یې منحرف شوی دی، سم روان نه دی، او ډېر هغه څه چې د خنډونو په توګه رامطرح شوي هغه د دوی د غلطو سیاستونو له وجې وه. او اوس هم طالبان که واقعا د سولې لپاره د مختګ هیله لري نو هغه کېدای شي چې د موجوده سیستم کوم څه چې موجود دی د هغې تابعیت وکړي او د هغې لارې د یو سیاسي مبارزې پر اساس باندې یو نتیجې ته ورسېږي. تر لنډې دمې وروسته نادم صاحب ته ورځو. بیا هم خره غلاس نادم صاحب سلام. بیا هم سړی مشه تاسو هم د ملمنو خبرې مو اورئ، خصوصا هغه څه چې ډیر مهمه دی هغه د افغانستان حکومت دریز چې مینپال صاحب توضیح کړ ډیر واضح ویل که سم دا په زمینی توګه معمولا دی ولسمشر او دغه د مرستیالان په خبرو کې لیدل کېده، ولی په دغه صراحت سره چې اوس مینپال صاحب ویلي نسبتا نوې مسله ده چې په هیڅ صورت دوی دغسې یو ډیل یا تعامل ته حاضر نه دي چې په هغه کې د موجوده حکومت او دوام نفي سي. د دغسې یو حالت سره څومره د دې تحول شته چې مقابل لوري چې هغه طالبان دي او هغه ظاهرا ثالث لوری چې امریکایان دي هغه د تابع شي د افغانستان د حکومت دغه دریڅه یا تسلیم دي شي؟ اول سلام جناب ستانوی صاحب تاسو ته او تر نورو مېلمنو ته صحیح صاحب ته مینهوال صاحب ته او ستاسو تخنیکي کارکوونکو ته او درنو او قدرمنو لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. خدمت به عرض برسانم که در این مذاکرات سه مثلث زیر مثلث است، یکی حکومت است، یکی طالب است و دیگه بیرونی ها هستند در رأس امریکا و متحدین منطقی از اینا. شما ببینید که بیشتر مینپاس گفتن که امریکایی ها و یا خلیلزاد نمیتونه که حرفای خود یا نظریات خود سر ما تعمیل کنه. شما اگر پیش برین در کنفرانس بون فیصله که در کنفرانس بون بود رای گیری که تو چی بود و بالاخره چطور تنیستن امریکا نادم صاحب آقا وقتی موگ هیچو آقا وقتی موگ هیچو در نظام لرخ موگ سفر سر میایم سر این مسئله میایم آل آمدیم که در این مسئله خلاصی بندی ها مثلا ناس افتانی خط سرخ بود و دبل سرخ بود و بالاخره به چی شکل تنیستن امریکا امر کردن ایلا شد. 5000 زندانی گفتن میگفتن به این صورت اینا قاتل مردم است. اگر قاتل مردم است خود رئیس جمهور و تیمش مسئولیت داره، چطور قاتل مردم اعلام میکنید؟ ولی برای ما ولی به خاطر سول امریکایی ها فشار آوردن برادر کی کار شد. آمدن سر عملکرد خلیلزاد، ما وکیل مدافع خلیلزاد هم نیستیم، بله تا جایی که ما معلوم است ما شما شاهد اینی همین تاریخ اقلا دو دهه اخیر هستیم که از روزی که دکتر خلیلزاد سفیر شد در افغانستان کمک هایی که به افغانستان جذب کرد نظامی که اصلا وجود نداشت او را ساخت، حتی در زیر چتر پارلمان خلقی پرچمی به اصطلاح حزب اسلامی طالب خلاصه چپ و راست همه در زیر یک چوکاتشان به اونا یاد داده شد که شما عوض تفنگ میتونین گپم بزنین. این همه کارهایی بود که خلیلزاد داشت، موضع‌گیری خلیلزاد در مقابل پاکستان کی کار کرد و بالاخره این مسئله سال آوردن طالبا به میز مذاکره به هر شکل که بود بالاخره اینا همین شرایط مایا ساخت. کی ساخت؟ خلیلزاد. شما موضوع‌گیری های آخر خلیلزاد ببینید که در رسی حقوق زن همین 3 روز پیش با زنایی که عضو هیئت مذاکره کننده بود با یا مذاکره کرد، گفت که حق زن برای ما خط سرخ است، خط سرخ سیاست امریکا است. اون مثلا است دیگه که آقای خلیلزاد گفت که شکست مذاکرات برای ما قابل قبول نیست. دیگه دستاوردهای حفظ دستاوردهای 19 ساله این برای ما خط سرخ است.
و امارات اسلامی برای ما چی است؟ قابل قبول نیست. نادم صاحب، نادم صاحب دغه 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 څه چې تاسو ویلې چې سره خطونه وو او د امریکا د فشار له وجې بله خراب دا خطونه مات شوله، دا مسله دلته میناپال صاحب توجیه کړله، وایي چې ځینې زموږ موقف ګیری چې دي هغه تاکتیکي دي چې د یو هدف ترلاسه کولو لپاره موږ یو نسبي او مقطعي مقاومت کوو تر څو یو بل هدف ترلاسه کړو. د بندیانو مسله، د نسقني مسله، د نورو مسایلو بحث، دا ټول تاکتیکي ول. ولې د افغانستان د حکومت د موجوده حکومت دوام د افغانستان د حکومت یو ستراتیژیک دریځ دی او دا په هیڅ صورت د فشار تر اثر لاندې د تغییر وړ نه دی. دوی واضح کړه دغه بحث، یعنی دا یو ستراتیژیک دریځ کېدلی شي، دغه ستراتیژیک دریځ به دوام وکړي. ما بر شما هم چیز گفتم که انمی نظام فعلی امریکا و متحدینش در افغانستان ساختن، امی ارگان های امنیتی افغانستان که پلیس باشه و بیل ملی و امنیت دولتی، اینا همه که امریکا ساخته، میلیاردها دلار مصرف کرده. به این شکل امریکا نمیخواهد که از بین بره. از او واسه حفظ نظام افغانستانی افغانستان برای امریکا خط سرخ است. په دې بحث اجماع شته خلی نادم صاحب، په دې مورد که اجماع شته دقیقا د افغانستان د نسکل لا سراوړنو د حفظ او د نظام د حفظ بحث هغه و چې حتی د امریکا علاوه 15 در شوادونو سازمانونو ورته اشاره وکړه چې دا باید حفظ شي. په هغې ټول اتفاق لرو، حتی شاید هم طالب. ولی بحث دا دی چې د افغانستان د اوسنی حکومت چې د اقتدار راس دی، د نظام راس دی، د دې دوام دا هغه څه دی چې اختلافي ده. حکومت وایي ستراتیژیک دریز مدا دی چې دا باید حتما دوام وکړي. توقع کیدای شي چې دا دوام وکړي؟ ما پیشنهادی که حرکت ملی خط سوم بر جامعه جهانی داده هیچ که یک حکومت جایگزین به وجود بیاید و حکومت جایگزین با حفظ نظام کنونی. البته کسایی که در رأس وزارت ها و به اصطلاح افراد اشخاص در جوال در وجود پشه و بدنه طالبان هم جشن در چوکات دولت یا نیروهای امنیتی افغانستان و همچنین زمینی سلامیز برای طالبای دیگر مساعد چه کنه، احساس خطر نکنند و زمینه برای انتقال قدرت بر مردم مجنونی افغانستان بساید. دا ډیر آرمانی نادم صاحب، نادم صاحب دا بحث ډیر آرمانی نه دی چې دومره هغه افغانستان چې اصلا د سیاسي انتقال ډیره ښه تجربه نه لري په دامره مسلمات امیزه توګه دغه تقابل په دغسې یو حالت کې د راسي کابینه د نوي وزیران د نوي اشخاص دي اوسي درېمګړي دي اوسي او طالب د مغه اومني زه د مومنم تاسې مومنی دیموکرات مومنی مجاهد مومنی. تصور کولای شي چې دغه بحث ولې لکه مینافال صاحب د چټنګار کې ولې د موجوده حکومت پاردانا که پچاوکات که هر سنه کیگی؟ من یک چیز شما بگم که حکومت موجوده، من به نظر مینپال صاحب احترام دارم، اونا مامور دولت هستن، مجبور هستن پالیسی دولت تشریح کنن. ولی من برای شما بگم که این حکومت حکومتی است که در دنیا به ایست حکومت فاسد شناخته شده. این حکومت دیگه جایگاهی نداره. فاصله بین مردم دولت شما بینید چی دستاورد برای ملت داره؟ این دولت تازه من چند دفعه هم اعتراف کردم که تماما افسران با تجربه افغانستان ارکان اربار همگی رو به خانه روان کرد، استادای پانتون رو به خانه روان کرد. اینا از کدام جمهوریت حرف میزنن؟ این گپ نیست. بنان و یا اینا نتونستن شریک استراتژیک برای امریکا و جامعه جهانی شن. شما ببینید که هیچ کشوری در دنیا سراخ نداریم با این پشتیبانی بین‌المللی، با این کمک های ملی. اینا نتونستن هیچ کاری برای ملت بکنن و حتی نام نیکی برای مردم افغانستان کمی کنن، برعکس نام کشورهای کمک کننده و دوستای بین‌المللی را هم که بدنام ساختن. بنان جامعه جهانی برشان هی رهبری و حکومت قابل قبول نیست. من نمیگم که نظام یعنی تغییر حتمی دی بسات می تاسو مبر چندون که حکومت جایگزین آمده است. اینمی سفر رئیس جمهور دکتر اشرف غنی هم این تصادفی نیست، این پلان شده است. آیت بلندپایه امریکا در دعا آمدن، اینا با هم میشینن سر مسائل که یار قناعت بدن که برادر به وقت شما برای ملت تانم کار نکردیم، بر جامعه جایی کار نکردیم و ما نمیتونیم جواب جامعه خود در چی در افغانستان در امریکا در دنیا ما بتانیم دیر من ننادر سیم کور ما بعد اتما بیام تا سرازو بیام ساس نظر اخلو. مینپال صاحب دا تحلیل هم شته چی شو او په داسې حال کې چې امریکان قطعا وایي موږ ته د مذاکراتو ناکامي او شکست د منلو نه دی، نو د مذاکراتو د بریا یو شرط دا دی چې تغییر پکې حتمی دی. لکه نادم صاحب ساس نظر اخلو. ډېره زیاته مننه. اول خو به زه نادم صاحب ته یو وضاحت ورکړم چې نادم صاحب ما د دې نظام لپاره خپل د کورنۍ غړي قرباني ورکړي دي. دا نظام د چا شخصي نظام نه دی،
په دې نظام کې ما ډېرې ستړې کړې دي، او پر هغه څه چې خبرې کوم پر هغه شي باندې باور او ایمان لرم، د معاش لپاره دا خبرې نه کوم. دوم دا دی چې ګوره، ما مخکې هم درته وویل چې کله چې دغه مسایل مطرح کېږي هر اړخ د دې لپاره ځان آماده کړی دی چې دوی د راتلونکي حکومت دغه واخلي. دریم ختی سوب دی که دریم کرسه ده دوی، دریم ختی دی په خپله د دې لپاره آماده دی چې رامخته شي. او یو آپشن شته چې هر څه خبر روشن فکر اندازي او د کوم قانون له مخې راځي دا د افغانستان خلکو ته د منلو دی. خدای دې راشي د افغانستان خلکو کې، یا د دوی په غرب کې ډېرې تجربې لري، د یو ټول پښتنې له لارې د مخکې ولاړ شي، د خلکو د پښتنه وکړي شي د افغانستان خلک څه غواړي. ما خو حداقل چې دا بحثونه اورېدلي دي، یا په دا راډیوګانو کې هم په بحثونو کې شرکت کړی دی، یا به تاسو تللي یاست د افغانستان د خلکو نظر به مو د راتلونکي په اړه باندې پوښتلی. د افغانستان خلکو ته نه سرپرست حکومت نه داسې یو څه ویل کېږي چې د افغانستان خلک دومره ستړي دي چې په هر معقول قیمت سره د سولې راتګ غواړي، نه غواړي چې د حکومت په دوام کې لا دین د دوی وینه توی سي. هغه نه غواړي چې دا ستړیا یې د یو ډېر کاذبې خوشحالۍ لپاره چې هغه تر اوسه پورې لا معلومه ده سنجول سوې نه ده، هر اړخ یې نه دي سنجول سوې. بیا دغه شي یو وضعیت ته ولاړ شي په دغه رقم وخت کې کله شي د ډاکټر صاحب نجیب الله د رژیم اخیری وي، خلکو ته دا شي یو رقم د راتلونکي لپاره کاذبې هیلې ورکړلې سوې. هغه دوی ولاړو د افغانستان نظام تالا ترغی سو، د افغانستان د سلو کلونو پوځ ختم سو، د افغانستان مسلح قواوې، د افغانستان هوایی ځواک، د افغانستان ټانکونه دا نور پر نورو هیوادونو باندې پر ګاونډیو باندې دغه تجربه ته مونږ نور دی شه درته وایم. دغه دا تاریخ زموږ په وړاندې باندې پروت دی، دا تیر تاریخ چې دا ویایم کلونه دی، هغه ټولې تجربې په ټول تحلیل باندې زموږ مخې ته پرتې دي. په هیڅ صورت باندې موږ دا شي ګام نه خوشي، هغه موږ یو بلې جګړې ته یو بلی بدبختی ته واړوي. امریکا د افغانستان د سرنوشت ټاکلو صلاحیت نه لري، نه د افغانستان حکومت او نه د افغانستان خلک چاته د دې روپې دا نظام د وخت نه دا ولې یو حتمی بحث دی کنه. ګر امریکا د حتمی دی تغییر بس یوه ځینې شاند تویم امریکا دلته زما په غوښتنه باندې نه درغلی، امریکا په خپل یو دشمن پوری پسې راغلی ده، او په دې د دې دشمن او د دې تعدید په دفع کې ما نو نسکاله لوی سره ورته پورته باندې مبارزه کړې ده. خو بې مصیبې نشي تللی، ته خو بې قامته نشي تللی شي مور دلته خو یوازې امریکا مطرح نه ده، دلته خو ټوله اروپایي ټولنه ده چې د اروپا دریځ وګوري، د ناټو دریځ وګوري، د افغانستان د راتلونکي په اړه باندې په هیڅ صورت باندې و بحثونه به مطرح شي. ولې هغه څه بکې دي چې د افغانستان حکومت تصور کولای شي ورته د منلو ده چې دغه روان مذاکرات ناکام سي؟ امریکا وایي موږ ته د منلو نه ده ناکام. بده په مذاکراتو کې طبعا که طالب پر تاوتریخوالی باندې ټینګار وکړي او په دې باور چې تاوتریخوالی دوی هدف ته رسي، لکه دا نن چې تاسو شاهدانو سپرون په ننګرهار کې، نن په لغمان کې، د لغمان پر والی باندې چاودنه، یا د افغانستان په مختلفو نقاطو کې ګورې د دغه جګړې د دغه ناروې جګړې ته مذاکرات هم ناکام شي. موږ تر ټولو پوری تر اخره پوری خپل هڅه کوو چې مذاکرات ناکام نشي. ولې بل شک ځینې وخت به مذاکرات دې ځای ته رسیدي، په ځینو تجربو هم دا شوګدلې ده، ځینو مذاکرات هم دا شوګدلې ده چې وخت کې دغه ته ولاړ شي، ناکامۍ ته ولاړ شي. ولې هغه څه چې د افغانستان د خلکو غوښتنه ده، دغه غوښتنو په پراساس باندې د افغانستان حکومت مخته ځي. دوه ته د ولسمشر غنی سفر په ډیر مهم وخت کې شوی. نادم صاحب هم اشاره وکړه چې دا تصادفي نشي کېدی، عین وخت کې هلته د امریکا لوړ پوړي چارواکي، خصوصا نظامي چارواکو شتون هلته دغه سره د ښاغلي غنی لیدل. کوم استثنایی او نوی تاثیر د سولې پر پروسه لري؟ کوم څه لرو هلته چې په صورت باندې دا شی نوی څه شي له غصه د افغانستان خلک خبر نه، او ولسمشر بزی او د دوی په اصطلاح یو نوی اسلامي حکومت یې بولي دی چې څنګه دی دغه کې دا به یو نوی شکل به رامنځته کړي، په هیڅ صورت باندې نه دی. او د افغانستان حکومت، د افغانستان ولسمشر د خپلو ټولو غوښتنو سره چې د افغانستان خلک ځینې خبر دي،
له خپل ټولو غدریزونو سره شي د افغانستان خلک ځین خبر دی پر غدریزونو باندې ولاړ دی او مختزو په دې شک نسته شي دا دریونی خبري چې هغه پر طرز العمل باندې دی نه امر رسمي مذاکرات نه ته لري به شک پر دې باندې په باس کې دي شي امریکانو سره اړیکې څنګه دي دیش په ورځو کې د سولې د میکانیزم په اړه باندې ډیر توافق لري دا امریکا سره ډیر کم راځي کابل خواته او دغه نو دا امریکا سره د افغانستان د حکومت اړیکې تعریف شوی او ستراتیژیکي مور د دوو حکومتونو پایس د دوو ملتونو پایس باندې د دوو تړونو نشي او ستراتیژیک دی او امنیتي تړون دی د دې په چوکاټ کې مختزو مر د مشترک تعدید وړاندې باندې مشترک وړاندې سره اوته د لاغي تړونو څخه په دې کې څومره سره مخایږي اس بل شک پر دې باندې پراخ بحثونه سوي دي د امریکا بد د امریکا د بهرنی چارو استاذ ډاکټر سیف خلیلزاد بد امریکا د ګټوله د غسخه له دوربین څخه د مسایلو ته ګوري او د افغانستان حکومت د خپل ګټو پرونا کې د خپل ملي ګټو پرونا کې مختور سره موږ د تحمل یا د تحمل کېدو ډیره بعد تجربه لرو هر وخت باندې هر څه تحمل سوي دي افغانان بیا باید انتظار ولري چې اوس په تحمليږي که تحمل یې د امکان درلو د خو په غاول ورځو کې شې دوی کله تړون سره لاسلیک کو 15000 باندې د افغانستان حکومت پری شوی او ډیره مننه سلامات اوسه کوم تغییر اتلی شي ظاهر صاحب په هغه مذاکراتو کې چې ډیر بیروبار په دوحه کې جوړ کړی دی خلیل زاد امریکانو د خغلی غنیم ورغه اول ته پلاوی خلا ورده مخه سره لګی دی متاسفانه مختک ډیر خاص نه لیدل کیږي لا په طرز لمن نو په ډیر جزئی مسایلو کې مشکلات تر دا چې کلی شي نو ډیر بحث په وخت شي دغه سفرونه او دغه غنګونه چې په دوحه کې جوړه ده په لنډمحال کې یو سریع نتیجه درلودلی شي کله چې دا دواړه ټیمونه سره کېناستل او دا غین مخ کې طالبانو په ټیم کې تغیرات راغل د مرکچی مشر د دوی قاضی وقزات او مفتی شیخ عبدالحکیم تعین شو او اوس چې دوی کوم موقف نیولای دی دوی تقریبا داسې لکه یو دینی مناظرې ته چې دوی د مقابل لوري دعوت کړی د افغانستان د دولت ټیم در حال چې دا مناظره نه ده اوس منګ ډیر مقدماتي حالت کیو امیدواری دا ده چې دغه مرحله نه منګ تیر شو هم طالبان هم دې ته یو لار پیدا شي او دا دوه مسائل چې دلته ذکر دي دا فوق العاده مهم دي لکه په اصلي مذاکراتو کې چې مثلا یا د نظام پاک لدی یا د اسلامي حکومت هم دغه رحمت دا هم لري لکه غي چې لري دغه مرحله نه چې منګ تیر شو بیا پسې اجنډا به جوړیږي اجنډا ممکن تمره وخت ونه نیسی او د څه وس یو ځنې دغه کیږي چې اساس دروازې په حیثیت لري په مذاکراتو کې په هغه کې سره وران یو د تدریزونو ډیر لري دي سره زه وایم چې هغه څه چې دغه دوه درې ورځې سفر د ولسمشر اولته د خلیلزاد شتون اولته د نور امریکایانو شتون اولته د طالبانو شتون دا مذاکرات جنجالونه دا به په دې مثلا څلور ورځې وروسته موږ د کوم تغییر توقع لرو د دوه څخه منګ داسې توقع لرو چې دغه ساسې فرمودي چې دغه کوم بیروبار جوړ د مرشان دی د قطر هواد د خلیلزاد د زمنګول مشر د نړیوال فشار دی هدي اقل دغه دواړه لوري یو اوربن ته راضی کړی شي کومنګ دغه ټکی ته ورسیږو چې یو اوربن باندې توافق وکړو ولو کده سي یو مشخصه موده هم وی حتی د اوربن بحث هم ځکه جنجال دی ما یو په خاله تعرب چارواکه په دغه میز درلوده ځان سره چې ظاهرا نه کولای شو دغه د زین افکار استازیتوب وکړي غویر چې طالبانو دریز به زه تاسو ته توضیح کوم او دریز دا دی چې تر څو چې موجوده حکومت وی ترغه پر طالب اوربند نکي الته پر یو تغییر توافق کیږي به اوربند تزو یعنی ته اوربند بحث مشروع دي پرغه څه حکومت قطن منل ته حاضر نه دي اوس حکومت چې په فشاری کوي د دولت لوره هغه تړون چې دوی خپل منځ کې کړی د امریکا او د طالبانو په هغه کې دوه ډیر مهم عناصر شته د دوه مواد یو همدا ده چې موږ په اوربند باندې خبري هغه وخت کوو
یو اجندا به وي، اما توافق به هغه وخت به کوو، تطبیق کوو به هغه وخت چې په کلي سره په ټولو مسایلو توافق وشي. دا د دوی په هغه تړون کې شته دی. بیا به ورځ ورته ټاکو، په دې ورځ به مونږ به د اوربند اعلان کوو چې په ټولو مسایلو توافق وشو. او بله مسله دا د اسلامي نظام اوس چې دوی ټینګ دي چې دغه تړون باید د مور حیثیت ولري، دوی هغې ټکي ته ځان برابروي. نوی اسلامي حکومت نوی د دوی په هر رقم چې یو دا هلته همدا کلمه کاروله، نوی اسلامي حکومت. ما مخکې مو ویل چې دا د شپې کینی او سبا ته نظام جوړوي، دا اسانه خبره وای، خو دا خو اسانه وښه وو. نو دوی دغه ته لار جوړوي چې دلته دا ورباندې د مور په حیثیت ومني دا تړون، او بیا ووایي چې مونږ خو په دې توافق کړی، اوس به په اسلامي حکومت هم توافق کوي، اوس به اوربند به هم بیا خرڅېدو. نو ځکه دلته زموږ موقف ډېر مهم دی. ډېره مننه نادم صاحب. دوه مشخص او واضح موقفونه یا دریځونه. یو دا دی چې په هیڅ صورت پر افغانستان باندې څه نه شي تحمیلېدلی، وضعیت تغییر کړی دی، او که تحمیلېدی ورده مخه او پروسې ډېرې عجیب و غریب نتیجې درلودلې. د افغانستان د حکومت دریز همدا دی، او په دې بیه هم ورته حاضر دی چې حتی چمتووالی لري دې دپاره چې وروسته یې هڅه پخپله وکړي، ولې چمتووالی لري دې دپاره چې مذاکرات حتی ناکام هم شي. ځکه چې نوی سیاسي فارمټ چې ته راولې، د کوم معقول یا قانوني فرمول پر اساس راولې، هیڅ لاره ورته د مدونو قوانینو په اساس نشته. نو ځکه د دوی دریز همدغسې چې مینهپال صاحب ویلې جدي دی. خب اول میخوام خدمت مینهپال صاحب بارز برسانم که شما در حکومت مشروع نام میگیرین که با 7 لاک رای از جمله 35 میلیون نفوس افغانستان رای بردن. کدام مشروعیت؟ کمیت خو قانونی بنا نلری پر اغن نلری پر بارز برسانم در آخر 2019 مردم افغانستان نگفتن برای انتخابات. کسی اشتی یعنی 1 میلیون از 35 میلیون 1 میلیون اشتراک کنه، او کدام مشروعیت میداد داشته؟ خب خیر، به هر صورت این مسئله است. اما در سر مسئله مذاکرات، امور قسمی که جنگ در افغانستان نیابتی است، امور هم صلح هم نیابتی است. شما طالبایی که در قطر شیشتن، اینا کدام طالباتن؟ هم اینا در لیست سیاه سازمان ملل متحد، شورای امنیت ملل متحد در لیست سیاه امریکا هستند. حتی اخیراً پاکستان هم اینا رو تحریم کرد. یا خو اسیرای جنگی بیش نیستن وقتی در لیست اسیر هستن. پاکستان هم با حالتی اومده که در لیست خاکستری کشورهای قرار گیرید که سیستم مالی پاکستان خطر برای دنیا، برای سیستم بانکی دنیا، برای اقتصاد دنیا چی کرد و به خاطر تروریست پروری اینا رو در لیست خاکستری اومد. و فشارهای بسیار بین المللی سر پاکستان است که اگر خودشور رو در لیست سیاه داخل میشه، او طرف حرکت پشتون های او طرف مرز، حرکت بلوچ ها، اینا هم بگه خطرات بسیار عمده ای که متوجه پاکستان است و پاکستان به این مجبور ساخته که تن بده برای صلح افغانستان. و از طرف دیگه تمام مصارفی که طالبایی که در قطر است کی میپردازه؟ امریکا. مصارف نظامی افغانستان کی میپردازه؟ امریکا. بنابراین کس که نان میده فرمان بده. شما مطمئن باشین که این مذاکرات به یک نتیجه میرسونن، به یک فیصله میرسونن، چیزی که خواسته باشن همون رقم میشه انشاءالله. ولی دلتا امریکا یا خوخپلا درن امریکا که مثلا نشی که ده چه آلتا تاسګورې چې کانګرس کې او سنا کې شته د ټرمپ دغه پالیسۍ مخالفین، هم دغه مخالف ګوند او هم نور کسان شته، او عین وخت کې د امریکا نظامیان یو څه متفاوت نظر لري. د امریکا ډیپلوماټیک دستګاه سره خلیزاد او پامپیو سره تاسو د میلر او یا هم د امریکا دفاع وزیر یا د سی آی نظر چې ګورئ، دا هغه څه دي چې افغان حکومت په استدلال کوي چې امریکا هم هغه دریځ چې خلیزاد دلته مخته وړي قطعي دریځ امریکایانو او اجماعي دریځ امریکایانو نه دی. بل بحث دا دی چې امریکا په یکه تازه سره نشي کولای پر سیاسي فارمولو باندې تاکید وکړي، ځکه هلته ناټو سره یو ځای ګډه په دې ماموریت کې د اروپایي اتحادیه ده او د سیمې ځینې معاصر هیوادونه دي. خب ایته که در روز اول کنفرانس دو در 12 سپتامبر تمام کشورهایی که در اونجا اشتراک داشتن، وزرای خارجه شو از طریق ویدیو کنفرانس، همه بر دستاوردهای 19 ساله افغانستان اینا تاکید کردن، بر حقوق زن تاکید کردن. دستاوردهای 19 ساله عبارت از آزادی بیان، حقوق زن است، حفظ ارزش‌های دموکراتیک در افغانستان است. این گپ درست است. امریکا کشور نیست که فرد میوار باشد، یعنی یک رئیس جمهور تصمیم گرفته بتواند.
از او واسطه نظریات اینستیتوت ها ادارات مختلف اونجا تمیل میشه در امریکا. ولی در مجموع در امریکا برای آوردن صلح در افغانستان اجماع وجود داره. البته که اجماع منطقه‌ای تقریبا به وجود آوردن. روسیه تا جایی که من ارتباط دارم میشناسم یا چی دارم میفهمم که روس‌ها هم صرف یک بیرون شدن نیروهای امریکایی را در افغانستان، ایران، روسیه و چین چیز کشور میخواستن. اما او مخالف صلح در افغانستان نیستن. با مو ترتیب هندم نگرانی نه بحث صلح د صلح بس اجماعی شوه د اجماع پشته د صلح در ټول منی بحث د صلح د قیمت دا یا د هغه میکانیزم دا چې څه باید نفی شي څه باید اضافه شي په دغه بحث کې اختلاف موجود دی. مثلا د افغانستان حکومت وایي چې اساسا په دې برخه کې برحق ده دا یا چې باید دوام وکړي. نو دغه ته بحث اختلاف. افغانستان حکومت وایي چې صلح غواړو خو نه دی او کاذب خوشبینی او یو د خطرناک قیمت سره. تا جایی که من ارتباط دارم، تا جایی که من تماس دارم هم با دکتر سید خلیل‌زاد و هم با محترم ضمیر کاوروف، اینا هم میگی به این میگن که ما مخالف این نظام موجود نیستیم، ولی افراد اشخاص نباید که صلح را قربانی جای به اصطلاح جاخایی ها یا جاطلبی های خود بسازن. و همه که به این نظر هستن که همین نظام باید حفظ شد. حکومت طالب هیچ کشور قبول نداره. چنانچه در روز اول کنفرانس گپ هم جامعه جهانی هم ناتو هم میدادن که مادن امارت برای جامعه جهانی قابل قبول نیست. پس به چی میرسانی؟ میرسانه که سول میره که این نظام موجود حفظ میشه. البته حفظ با تغییر حکومت با تغییر حکومت باست البته آه. البته این خوب باید یا قبول کنن که در صورت که نظام حفظ شه. پس چی فرق میکنه که دوران شطرنج تربیر شد اصلا کسای دیگه که متعهد به مر افغانستان نه مشروع تاسو وړاندې اشاره وکړله د حکومت د تاسو په دغه سیدام خب شاوخه یو مينور رای باندې راغله د تاسو مشروعیت نقد کړ. ول هغه څه چې اصلا لس رای مر سره نه دی دغه مشروعیت به څنګه په خلکو منی یو نه د خو د اقل یو مينور رای لري لس لکه شاوخه رای. ول تاسو وایي چې د سې وسه راضی تغییر د حکومت سره چې هغه اصلا رای نه لري. ما او کاملا درست است. ما خود برتن پیشتر گفتم به جامعه جهانی مخالف آمدن امارات است و طالبا به خاطر کسب قدرت برازی که اقلا نمی دولت که نیمه مشروع است یک نظام وجود دارد. جامعه جهانی به رسمیت نشناسه. سفارت ها وجود دارد در ملل متحد نمایندگی دارد. امی هست ولی اینا چیزی نیست که اینا برای حفظ قدرت کوشش و تلاش دارن. ولی طالب هیچ چیز نداره. بایسه یک گروپ توریستی تا بال مطرح است در لیست سیاه است. اینا برای از اونا هر برد برای از اونا به نفع جونه است. دیره من هر قماره که اونا به نفع جونه است. دیره من سلامت سمین اپال سب یو دقیقه فرصت لرو کسی دیره زیاد منه ناول خوک دادیم سب تا باید زه قانونی و زده آور کمشه به قانون که دانه دی ویل سوی شی دوگه نرای باید سو کلی فقط دونی ویدیش دی استعمال سوی رایس خبا چی پنزوستی همه یو چوک پراکی دوم داده شی دا افغانستان دا خلقو دشمنانو کده شایدی دا انتخاباتو لپایل بیا تر پای پوری دا دی پروسی مخالفتو کرد. در دیر زای پوری خلق دا موقعاتو سرپرست حکمت لپاره تر آخری دقیق پوری پاتسو جوای پا آخری دقیق که زن کاندید که او پا خبلا باندی انتخابات نوشتو بینان دا یوازنی دا افغانستان حکومتش پر انتخاباتو و دارید و انتخابات مختب لارولو دوم مشروع نظام آقا دیشی دا انتخابات و کمیسیون اعلان که ستر محکمه ور تا لود آور که و دا افغانستان نظام نړیوال پر رسمیت ونی بیجین. سلامت صدری وارد ملمانو سخم انو نکم دا بحث موضوع و په دوحه کې د ولسمشر غنی ملاقاتونه او دا چې د افغانستان د حکومت وروستی قطعی دریځ څه دی هغه څه چې په ضمني توګه ویل سوي دي ولې اساسا یې دریځ څه کیدلی شي د هغه دریځونو پر وړاندې چې طالبان یې وایي یا ځینې افغان سیاسیونې وایي یا هم امریکایان د نوي سیاسي فرمولې نوم ورکوي. افغان حکومت حاضر دی چې په هغه نوي سیاسي فرموله کې د حکومت په حیث باندې نفي شي او د سولې په اصلاح قرباني شي. دا هغه مسله ده چې لا هم د حکومت دریځ په دې برخه کې تر ټولو نورو هغه درسونه متفاوت دی کوم چې په دې پروسه کې نسبتا دخیل دي. په دې اکړه میلمانو بحث وکړ. تر بیا مو پاک الله. لیدلو مو مننه.